السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. یو محترم پوښتنه کړې ده چې د وترو بعد 2 رکعته نفل کوم، دا په ناستې کوم او که په ولاړې وکړم؟ محترمه، یو روایت کې راځي، ثوبان رضی الله تعالی عنه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلي دي چې د شپې له خوبه راپورته کېدل دا یو مشقت او تکلیف دی. نو چې تاسې وتر کوئ په اول د شپې کې، نو 2 رکعته لمونځ کوئ د شپې د وترو بعد، هغه 2 رکعته به د تهجد ځای ونیسي که نه راکښېنستلاست. او بل روایت کې راځي چې ابي امامه روایت کړی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به وروسته له وترو 2 رکعته کول وهو جالسون، دی ناست په اول رکعت کې اذا زلزلت الصورت پې وایي، په دوم صورت کې رکعت کې بیا قل یا ایها الکافرون صورت وایي. نو بعضې علما کرام وایي دا په هغه صورت کې چې سړی مسافر وي یا سړی طالب العلم وي، د شپې کتاب ګوري، بیا تهجد ته نسي راپورته کېدلی. او بعضې علما کرام بیا عام حکم یادوي، وایي هر څوک چې د شپې نسي راپورته کېدلی دغه 2 رکعته دي کوي. زما خپله دغسې رایه ده چې که څوک راپورته کېدلی شي د شپې تهجد ته اوختي، نو تهجد لمونځ کوي، په هغې کې ډېر اجر او ثواب دی. او که څوک نسي راپورته کېدلی، هغه دې دغه 2 رکعته کوي. الله جل جلاله به په هغه خلکو کې حساب کړي چې هغه تهجد کوونکي وي. 1322 باب نمبر 15 جلد نمبر 3 مرقات شرح المشکات. والله جل جلاله دې موږ ته توفیق راکړي چې دغه 2 رکعته وکړو. که ډېر دی خلک ستا پر فلمو باندې بیدسي، فلمګوري بیدسي، لمونځ خو د چا هېر دی، د چا په یاد دی. نو باید سړی په اوداسه بیدسي، په عبادت بیدسي. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.